अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है तاسو ټول بخیر په دې سپیسیفیک ویډیو کې به زه تاسو ته د یو قسم د شوخوالي یو ایمیج کې مونږ شوخي څنګه راولو یو پروفیشنل لوک ولا څنګه ورکو نو دا به ان شاء الله زه تاسو ته وښیم ډېر ایزي دي زموږ سره دوه ایمیجز دي یو دا ایمیج دی یو دا ایمیج دی صحیح شو نو زه چې سٹارټ والو نو هغه سیم څنګه چې ما په تیره چې کوم ویډیو وه په هغې د هغې مطلب یو فارټ دی یو قسم له نو مونږ به که فر ایډجسټمنټ له راشو ایډجسټمنټ کې به مونږ وایبرنس په دې دفعه څه کلیک کړو نو مونږ له یو قسم نه دا قسم پر پلیټفارم به راکړي صحیح شو نو په دې کې مونږ له هېڅ هم نه دي کول مطلب تاسو په دې کې مطلب یو قسم نه پخپله کمولی شئ سیوا کولی شئ زه وګوره زه میجیک درته ښیم صحیح شو یو جادو واو نو که فرض که موږ وګورو ایمیج زموږ سره څومره یو قسم له شوق شو صحیح شو زموږ له یو هغه کم کلر چې دی هغه نور هم سټینډ آوټ شو صحیح شو دغه شان دې بل ایمیج لپاره راشو په دې بل ایمیج کې هم که فرض که موږ به تاسو ته ګورئ که نه ایډجسټمنټ صحیح شو بیا د پور نمبر چې کوم دغه دی وایبرنس صحیح شو او بیا وایبرنس نو وګورئ په لږ وخت کې موږ هغه ایمیج څومره شوخوالي هغه کم کلرز وغیره دي که تاسو د ګرین کلر ته وګورئ څومره مطلب یو قسم دی زه تاسو واپس کوم صحیح شو د ګرین ته وګورئ څومره یو قسم له هغه مطلب موږ ته هغه ایمیج نور شوق او ریئلیسټیک لوک یې ول ورکړو صحیح شو دغه شان په دې کې بیا تاسو کومولی شئ په دې کې به اوس لکه مطلب هغه یو قسم له بلیک اینډ وایټ طرف ته لاړو صحیح شو نو تاسو په دې باندې بیا سچوریشن دی دا هم انشاءالله ویډیوز کې وایو صحیح ده خو فرض که تاسو ته وګورئ په دې کې چې کوم دا په دې کې هم نور لکه یو قسم له ټول اوورآل ایمیج چې کوم شوخي ده دا راولي صحیح ده نو دیټ از اټ انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به نور ډسکس کوو